شبقدر بازار کې یو واری بیا تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریشن د تجاوزاتو پر ضد اپریشن پیل کړی دی. د اپریشن دوران بازار کې په سړکونو جوړ شوي تجاوزات او قبضې هم نړول شوي دي. په چکم دا گورنمنٹ پریمیسز دی مونږ فټ پاتونه خالی کو او درځي چې کی دلته دا پرمننت تجاوزات لرکول پاسیبل نه دي. دا غټه کمې چې خلکو پاخه جوړ کړی دي نو ان شاء الله یا نن د شپې یا سبا د شپې بادام کلیئر کو. دا شپه کې کلیئر کو درځي د لګ د نقصان اندیشه د سوخوګ نشي. نو سرکاري سمره فټ پات ایریا د سمره دل ترش چوکي زیات دي د دې خلکو تکلیف لرکول د پاره مونږ به روزانه ډیلی بیس اپریشن کو. شبقدر بازار کې د ټیمه د تجاوزات او پزت د اپریشن پزت مقامی دکاندارانو هم احتجاج کړی دی او ویلی دی چې ټیمه د تجاوزاتو په ضد اپریشن د معمول حصہ جوړ کړی دا د کومې چې د دوی روزګار متاثر کیږي. د پیښور روډ د پاره دی گاډو ل خپل ځای ورکی، د ګندو روډ د پاره دی خپل ځای ورکی، د مټه روډ د پاره دی خپل ځای ورکی، د کتوزو روډ د پاره دی خپل ځای ورکی. دوی د لاول دی غریبانو ته تحفظات ورکی، دوی ل دی زینه ورکی، دا غې نه پښتې راشي بازار دی پای کی، د بازار دی ټیکسی پای کی، اډې دی پای کی، چنګچان دی پای کی، بیا دی راځي مونږ د سره شانه بشانه ولاړو. دوی چې څه وایي مونږ ورته تیار یو. که دوی که مطالبه پوره نه، دا احتجاج مونږ کړی دی، مونږ به کوو، دا به تر هغې وي چې دا مطالبه پوره نه. کوم چې ټیوار دی بازار ته ووتو، د چانه سودا چی او د چانه نه چی، د ډېر کسان چې شټر نه دن نه مو دا غوی نه هم سودا مو دا چلو، او ډېر ته به کوي چې راز بدماشي مو چې سکول یې شو کې او اپریشن ټیکو نشو. دوی د اول زینا د چابړي پرو شو لور کی او هغه نه پستی اپریشن وکي زه شته دینه او روزي برنخه په غریبانو بي عزتيان او ورانيو. شبقدر بازار کې ک یو خوا د تجاوزات او لامل ټریفک او پیدل تلونکو ته مشکلات جوړ شوې دي، نو بل خوا د سړکونو مات ګوټ صورتحال هم د اولس پستونزو کې اضافه کړی ده. احمد علی خان، خیبر نیوز، شبقدر.